بسم الله الرحمن الرحیم. موږ تاسو کله چې په کمپیوټر منیجمنت کې په یو ډرایو باندې کلیک وکړو، دلته په تیر درس کې ما وویل چې ځینې موضوعات دي موږ دلته هغه نه وایو، لکه فرضاً اډ میرر دا نیټورکینګ موضوع ده. د په اډمنسټریشن کې سمپل موږ زده کوونکو ته دلته نه وایو، د MCC کلاس زده کوونکي په دې باندې پوهیږي. ری اکټیویټ والیم دی دا موږ نه وایو. دلته موږ تاسو ځینې مهم څیزونه دي، لکه د مثال په ډول موږ تاسو شرینک والیم یا ایکسټند والیم دا موضوعات موږ تاسو څنګه کوو د بحث لاندې نیسو، په دې باندې ځان پوه کوو. نو موږ تاسو دا څیزونه څنګه کوو پیژنو. ګوري ځینې شیونه ډېر زیات مهم دي، هغې باندې باید موږ تاسو ځان پوه کوو. لومړی ګوره شرینک والیم دا ډېر مهم دی. مخکې د شرینک والیم څخه موږ تاسو باید په یو څه باندې بل هم پوه شو. ګورئ ملګرو، ډرایو والیم او همدارنګه پارټیشن دا ټول یو قسم اصطلاحات دي. مطلب څه دی؟ لکه ته په مای کمپیوټر باندې وګوره، مای کمپیوټر کې هلته تا ته لیکلي وي سی ډرایو. هغه که یو څوک ووایي چې دا سی ډیسک دی، ووایي چې فرضاً سی ډیسک مشکل نشته، یا فرضاً ووایي چې سی والیم هېڅ خبره نشته ده. سی پارټیشن یعنې درې واړه نومونه موږ عین حالت کې څنګه کولی شو استفاده کولی شو او ګټه ترې اخیستلی شو. دلته بله مهمه موضوع چې راځي هغه شرینک والیم دی. شرینک والیم دا معنا لري چې ته ګوره یو ډرایو لرې، فرضاً دا زما ډي ډرایو دی، یو بل ډرایو زه لرم دلته دا زموږ اف ډرایو دی. ډي ډرایو مکمل څومره جی بي دی؟ 100 جی بي دی. اف ډرایو مکمل څومره جی بي دی؟ 60 جی بي دی. موږ غواړو چې او په دې ډي ډرایو کې 60 جی بي ځای ډک دی او 40 جی بي څنګه دی؟ فری دی. موږ غواړو د دغه فری سپیس څخه 20 جی بي څنګه کو راواخلو او اف ډرایو سره څنګه کو یو ځای کو. دغه 20 جی بي چې موږ تاسو را اخلو دې حالت ته څه ویل کیږي؟ شرینکینګ ویل کیږي. شرینکینګ مطلب هغه عملیه چې په هغې کې موږ د یو ډرایو څخه اضافي سپیس یا اضافي ځای څنګه کوو را اخلو. دا 20 جی بي چې کله موږ تاسو را واخیستل، دا 20 جی بي به موږ تاسو ته داسې څنګه شي په ډیسک منیجمنټ کې به ښکاري. دې 20 جی بي ته ان الوکیټډ سپیس ویل کیږي. ان الوکیټډ سپیس. ان الوکیټډ سپیس مطلب عبارت د هغه سپیس څخه دی چې هغه تر اوسه موږ فارمیټ کړی نه وي، یعنی استفاده ترې نشو کولی. ملګرو کله چې موږ تاسې یو سپیس فرضاً هر ډرایو چې وي د دې ډرایو څخه موږ 20 جی بي سپیس را واخیسته، را شرینک هم که. شرینک مطلب را بیلم که دا سپیس 20 جی بي دلته راغی، دې ته ان الوکیټډ دی. بیا تکراروم، ورته ان الوکیټډ ویل کیږي. ان الوکیټډ په دې معنی فارمیټ شوی نه دی. او موږ تاسو خو دا په دې موضوع باندې اوله نه په تیر درس کې پوه یو چې کله موږ تاسو یو سپیس فارمیټ نه کوو یا یو ډرایو فارمیټ نه کوو تر هغې پورې استفاده ترې نشو کولی، ځکه فایل سیسټم پکې نشته. نو دې سپیس کې تر اوسه نو فایل سیسټم ان الوکیټډ سپیس دی. دې ان الوکیټډ سپیس سره موږ تاسو دوه کارونه کوو. لومړی د دې سپیس څخه موږ کولی شو نیو ډرایو یا یو نوی پارټیشن څنګه کو جوړ کو، او یا د دې سپیس په واسطه موږ کولی شو چې راواخلو یو بل ډرایو ته علاوه کو. لکه فرضاً دا 20 جی بي زه راواخلم دې سره یو ځای کړمه، دا به څو شي؟ 80 جی بي به شي. نو اف ډرایو سره چې کله موږ ان الوکیټډ سپیس څخه یو اضافه سپیس ور اضافه کو یو ځای کو، مطلب دا زیات شو، نو دې ته ویل کیږي ایکسټینډینګ ا ډرایو. د یو ډرایو ایکسټینډ کول. صحیح شوه؟ راځو موږ تاسو ډیسک منیجمنټ ته. دلته موږ تاسو ګورو موږ سره مختلف ډرایوونه دي، ABCDEFG مختلف ډرایوونه دي. زه علي ډرایو ته راځم. علي ډرایو کې دا دی، تقریبا په علي ډرایو کې 14 جی بي مکمل سپیس څنګه دی؟ خالی دی. نو د دې څخه زه یو 15 جی بي سپیس څنګه کوم را اخلم؟ دلته ښی کلیک کوم، شرینک والیم.
شرینک مطلب زه غواړم دې څخه 5 GB راواخلم. دلته یو موضوع ته تاسو متوجه کوم، هغه موضوع ډیره مهمه هم ده. ګوره total size before shrink a drive مطلب د دې ډرایو مکمل سپیس څومره دی؟ 14,999 دا په حقیقت کې MB دی، یعنی تقریبا 1 MB کم 15 GB، یعنی د دې سپیس څومره دی مکمل 15 GB دی د دې ډرایو. size of available shrink space in MB MB کې په دې حالت باندې دی کله چې مونږه کولای شو، یعنی ته کولای شي 11,800 یعنی تقریبا 12 GB سپیس د دې څخه څنګه کې شرینک کې، یعنی ټول 15 GB دی، خو تا ته کمپیوټر اجازه درکوي چې 12 GB پورې ته کولای شي د دې څخه څنګه کې بیرون وباسي یا یې شرینک کې. نو موږ په 12 GB کې هر څومره چې غواړو دلته هغه څنګه کوو؟ تنظیموو. زه دلته لیکم 6,000 مطلب یعنی 6 GB مکمل 15 GB دی. 6 GB به زه تر راواخلم تقریبا 9 GB به څنګه شي پاتې شي. نو دغه 6 GB چې موږ ولیکل دا تر رابیلو شرینک. دا سپیس اوس unallocated سپیس شو. کوم قسم سپیس شو؟ unallocated سپیس شو، یعنی دې نه زه هیڅ استفاده نشم کولای. ولې نشم کولای؟ because there is no file system. فایل سیستم نه لري. کله چې فایل سیستم نه لري موږ دې نه استفاده نشو کولای. اوس دغه سپیس چې دلته موږ سره دی دغه 5 GB unallocated په دې باندې موږ دوه کاره کولی شو. لومړی اول راځو د دې نه یو نیو والیوم جوړوو. کله چې مو نیو والیوم جوړ کړ 5 GB به زموږ نوی ډرایو شي یو بل. بیا دا څنګه کوو؟ ډیلیټ کوو یې، له منځه وړو. کله چې مو د منځه ویوړو بیا د unallocated سپیس ته راځي، هغې نه وروسته بیا د ډرایو علي ډرایو بیرته څنګه کوو؟ ایکسټینډ کوو، دا سپیس ور اضافه کوو. نو اوس چې موږ ته unallocated سپیس راغی د علي ډرایو څخه موږ دا څنګه کوو؟ شرینک مو کوو، په دې باندې ښي کلیک کوو، ورته وایو نیو سمپل والیوم او بیا په نیکسټ باندې کلیک کوو. دلته اوس موږ کولی شو دا نوی ډرایو چې جوړوو 6 GB مکمل ډرایو جوړوي، که لږې کم جوړوي، که کم جوړوي د ځنه به کم کې او که نه وي نیکسټ. او د څخه وروسته دلته ډرایو لیټر خپله اچ انتخابیږي ورته، که نه وي تاسو ورته بدل کوئ. فایل سیستم دلته ورته انټرفیس انتخاب شوی دی، په خپله همدا صحیح دی. موږ ورته وایو نیکسټ فینش. اوس دا unallocated سپیس چې دی دا فارمیټ کیږي، یعنی یو فایل سیستم په دې کې ایښودل کیږي. څنګه کیږي؟ فارمیټ کیږي. یو فایل سیستم په دې کې کیښودل شو، اوس د استفادې وړ شو. ګوره که زه چېرته راشم مای کمپیوټر ته، دې ځای نه دا لږ ښه معلومیږي. مای کمپیوټر ته تاسو وګورئ دلته زموږ دا نوی ډرایو 5 GB څنګه شو؟ جوړ شو. نیو والیوم 5 GB جوړ شو. 5 GB نه تقریبا 6 GB دی، 5.38 GB یعنی 6 GB. د دې علي ډرایو نه موږ دا سپیس څنګه که شرینک مو که. اوس راځو دا ډرایو ډیلیټ کوو. ګوره ځکه په دې ښي کلیک کوم، ډیلیټ بټن دلته نشته، صرف فارمیټ شته ده. ډیلیټ چې دی کمپیوټر منیجمنټ کې دی. بیرته راځم په همدې ډرایو باندې ښي کلیک کوم، ورته وایم ډیلیټ والیوم. او ډیلیټ والیوم څه؟ یعنی دا ډرایو څنګه که ډیلیټ که، ورته وایو یس. بیرته دا ډرایو څنګه شو؟ ډیلیټ شو. اوس مخکې چې موږ د هغې څخه سپیس یو ډرایو جوړ کړی وو چې کله ډیلیټ کوي هغه سپیس یا هغه ځای چې دی بیرته unallocated سپیس ته راځي. اوس دلته تاسو وګورئ 5 GB بیا unallocated سپیس شو، یعنی د استفادې وړ نه دی ځکه چې موږ خو ډیلیټ کړ. نو په دواړو حالاتو کې کله چې تاسو د یو ډرایو څخه سپیس شرینک کوئ او یا تاسو په یو ډرایو ډیلیټ کوئ، هغه سپیس کوم ځای ته ځي؟ unallocated سپیس ته ځي. unallocated سپیس څخه اوس دوم ځل موږ تاسې څه کوو؟ دا ډرایو ایکسټینډ کوو. په علي ډرایو باندې ښي کلیک کوو، مطلب دغه 5 GB سپیس بیرته دې ډرایو ته څنګه کوو؟ ور علاوه کوو. په علي ډرایو باندې ښي کلیک کوو، ورته وایو ایکسټینډ والیوم. نیکسټ فینش. هم تاسو کولی شئ فرضاً 5 GB ټول نه کوئ، لږ کم کوئ. دا ډرایو وګوره بیرته 14 GB شو. کله چې تاسو دس PC ته راشئ علي ډرایو وګورئ 8 GB دی که نه، لږ زره ریفریش کوو. ریفریش. اوس علي ډرایو وګورئ 14.6 GB یعنی بیرته 15 GB شو. نو دا ګوره د شرینک یو کمال دی. کله چې موږ تاسې یو سپیس د یو ډرایو څخه راواخلو، ګوره د ډرایو څخه لومړی یو ډرایو د علي په نوم باندې مکمل 15 GB و. ما ترنه څومره GB منفي که؟ 6 GB مې ترنه منفي که یا مې شرینک که. دغه 6 GB سپیس په حقیقت کې اوس څنګه دی؟ unallocated دی.
الوکیټډ سپیس ورته ویل کیږي. د ان الوکیټډ سپیس څخه موږ لومړی څه وکړل نیو والیوم مطلب یو نوی ډرایو مو ورڅخه جوړ کړ بیا مو دا ډرایو بیرته ډیلیټ کړ. د کنسپټ چې زده یې کوي کله چې مو دا ډیلیټ کړ دغه 6 جی بي سپیس بیا څه شي ته راغی ان الوکیټډ ان دا 6 جی بي سپیس بیا څنګه شو ان الوکیټډ شو. بیا موږ تاسو دا راواخیسته او یو بل ډرایو چې بیرته الي و مطلب الي ډرایو څخه چې موږ 6 جی بي وباسو 8 جی بي پاتې کېده بیرته مو دا 6 جی بي راواخیسته د دې سره مو بیرته څنګه که یو ځای که یعنی الي ډرایو موږ بیرته څنګه که ایکسټینډ مو کړ. دا اوس موږ ستاسو د نن ورځ درس امید ده چې تاسو د دې درسونو څخه ډېر څه زده کوئ او خپل درسونو ته ادامه ورکوئ. زموږ د واتساپ ګروپونه او همدارنګه د حضوري دلته په دفتر کې د ویډیوګانو پوښتنه تاسو همیش کولی شئ. ویډیوګانې او درسونه به همیشه اپډیټ کیږي. امید دی چې تاسو کمپیوټر په متفاوت ډول باندې زده کړئ. موږ همیشه کوشش کوو چې د کمپیوټر زده کړه د خپلو هیوادوالو لپاره اسانه کړو تر څو ټول وکولی شي ډېر په اسان ډول سره کمپیوټر زده کړي او استفاده په خپل ژوند کې ورڅخه وکړي.